أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګرانو محصلینو، نننۍ ورځ درس زموږ د ژورنالیزم په ارزښت نه دی چې ژورنالیزم څه ارزښت لري، ولې ژورنالیزم منځته راغلی دی، خلکو ته یې پیدا چېرو او ولې موږ ژورنالیزم یو د مسلک په توګه منلی دی. هر څو د ژورنالیزم ارزښت نه غږېږو. ژورنالیزم ارزښت د ژورنالیزم ارزښت د value of journalism. که د ژورنالیزم په ارزښت ډېرې خبرې وکړو بیا هم کامې دي، ځکه چې د سید جمال الدین کومه خبره چې د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې کړې ده، هغه د ټولو ژورنالیستانو د ټولو خلکو لپاره هغه کافي شپې ده. سید جمال الدین افغان رحمه الله د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې وایي چې مطبوعات یعنی ژورنالیزم دا د ټولنې لپاره مشفق، طبیب، رښتینی ناصح، فکري معلم، متواضع ادیب، بیدار عسکر، ځیرک ساتونکی، د تجارانو لپاره ښه رهبر، د حاکمانو لپاره ښه مشاور، د علم او پوهې خاوندانو لپاره د سترګو نور، د سیاستپوهانو لپاره منل شوي پرمختګ مضبوطه کلا او د انساني لارښوونې کلکه رسۍ. که چېرته دا موږ سوچ وکړو هر شی په دغه کې نغښتې دي. د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې دا جملې موږ ته کافي دي. خو بیا هم د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې هر چا خپل نظر ورکړی ده. سید جمال الدین افغان رحمه الله د ژورنالیزم ارزښت په دا ټکو کې بیان کړی ده. ناپلیون بیا څه وایي؟ ناپلیون دا وایي د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې ناپلیون وایي چې زه د ډېرو ځواکونو په نسبت له یوې ورځپاڼې نه ډېره ویره لرم. یعنې که چېرته ډېر ځواکونه وي د هغې سره زه په مقابله کې شم، دومره ویره مو ته نه احساسېږي لکه څومره چې زه د یوې ورځپاڼې نه ډارېږم. نو د دغې ځای نه د ناپلیون د دغې خبرې نه هم موږ ته د ژورنالیزم ارزښت په ډاګه کېږي. علامه اقبال لاهوري دا وایي چې په غرب کې کوم ژوندي ملتونه چې ژوند کوي، په غرب کې چې کوم ملتونه پرمختګ ته رسېدلي دي، هغه د خپل هیواد لپاره ورځپاڼه چې د یوه لوی ځواک په توګه منلی ده. ورځپاڼه، ژورنالیزم او مطبوعات دا د خپل هیواد لپاره یو لوی ځواک ګڼي. ځکه موږ وایو چې په هیواد کې د مقننه قضایه اجرایه قوې ترڅنګ څلورمه قوه چې ده هغه مطبوعات دي. علامه اقبال د ژورنالیزم ارزښت په دا ټکو کې څرګندوي چې په غرب کې کوم ژوندي ملتونه چې دي هغه د خپل هیواد د بهبود لپاره، د خپل هیواد د پرمختګ لپاره یوه ورځپاڼه چې ده هغه لوی ځواک په حیث منلی ده، لوی ځواک په سترګه وتکس یوې ورځپاڼې ته. فریدریخ کبیر دا بیا څه وایي؟ فریدریخ کبیر وایي چې کوم هیواد چې ښه مطبوعات ولري بندیخانو ته ضرورت نشته. یعنی دا خبره ویلې کړې ده ځکه موږ یلي هلته دي په نورو په کلاسونو کې نورو سمسترو کې موږ یلي دي چې د مطبوعاتو وظیفه دا خلکو ته تعلیم ورکول دي، خلکو ته لارښوونه کول دي. کله چې ښه مطبوعات موجود وي په یوه هیواد کې نو د هر شي په باره کې هغه ته اصول قوانین لاره ښیي، لارښوونه دې ته کوي چې پزن ته سکول ته لوړ شه، مکتب ته لوړ شه، په کوم ډول لوړ شه، ته د یو چا سره سلوک وکړه په کوم ډول. دا هر څه په ژورنالیزم کې بیانېږي. نو ځکه فریدریخ کبیر وایي چې بیا بندیخانو ته ضرورت نشته، ځکه چې ټول خلک به په خپله لار روان وي، هر چا ته به خپل مسیر معلوم وي. نو دا اخ و ډب نه وي شته چې هغه بیا حکومت ته رسي جیلو ته شوي. بندیخانو ته بیا ضرورت نشته ځکه هر څه د مطبوعاتو، هر څه د ورځپاڼې په اساس لارښوونه ورته کوي، خلکو ته لارښوونه کېږي. نو بندیخانو ته بیا ضرورت نه وي. ټوني شوارز دا بیا وایي نعوذ بالله د میډیا از سیکنډ ګاډ، یعنی رسنۍ دویم خدای بللی دی. ټوني شوارز دومره باور یعنی دومره ارزښت رسنۍ ته ورکړی ده چې دویم خدای نوم یې ورکړی ده.
او د امریکا پخوانی ولسمشر جیمي کارټر هغه به څه یایي؟ جیمي کارټر یایي دا د امریکا پخوانی ولسمشر و. جیمي کارټر یایي چې که چېرته موږ $10 په جنګ مصرفوو، یعنی $10 موږ په جنګ نه په مصرف رسوو، دې نه بهتره خبره دا ده چې د لاس مصرف نه کړو، $1 په ورځپاڼو په مطبوعاتو مصرف کړو. ځکه هم په افغانستان کې د نادرشاه په وخت کې رسنۍ چې وي تر کنټرول لاندې وي. نادرشاه خپله د رسنیو نه ډېر سخت وېرېدلو او حتی ځینې ژورنالستان یې زندان ته وچول. ځکه دا پوهېدو چې د مو د حکومت د ړنګولو یوه وسیله دا ده. ځکه خلک به رجیک شي، کوم ظالم قوانین چې وو، روشنفکرون خلک چې وو، هغه د تنګ کړي وو، نورو هېوادونو ته تبعید شوي وو. نو دا پوهېدو چې که چېرته زه مطبوعاتو ته اجازه ورکړم، ایمو کنټرول نه مطبوعات وځي، دا جګېږي، سبا ته ایمو حکومت ایمو پچایي دا پای ته رسوي. نو جیمي کارټر یایي چې که چېرته موږ $10 په جنګ مصرفوو، بهتره خبره به دا وي چې لاس مصرف نه کړو، $1 موږ مطبوعاتو ته ورکړو، مطبوعات په خپل لوس کې وخورو. خو بیا هم علماو ځینې ارزښتونه نور هم دا نو د مشهورو کسانو خبرې وي چې د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې کړې وي. ځینو نورو علماو د ژورنالیزم د ارزښت په باره کې ویلي دي چې د ژورنالیزم ارزښت دا ده چې د واکمنانو لپاره د ویرې یو سمبول ده. یعنې واکمنان نه پرېږدي چې په خپل سر چارې ترسره کړي، واکمنان ډوروي، حکمرانان ډوروي، یعنې ارزښت یې په دا کې ده. ځینې یایي چې د ژورنالیزم ارزښت په دا کې ده چې دا د معلوماتو یوه وسیله ده، دې په واسطه معلومات خلکو ته ورکولی کېږي. لکه د موږ خبرونه، راپورټونه، مقالې، تفسیرې او بعضې ځینې مسایل چې هغه خلکو ته نه وي څرګند، ژورنالیستان به دا هڅه کوي چې هغه پټ حقایق هر برسېره کې خلکو ته یې ولېږدوي، د خلکو ته معلومات ورکړي. نو موږ ځکه د ځینې علما ځکه یایي چې ژورنالیزم ارزښت په دې کې دی چې دې په واسطه معلومات لېږدول کېږي. ځینې یایي چې ژورنالیزم د تفریح وسیله ده، ژورنالیزم د تفریح او ساتیرۍ وسیله ده. صحیح ده، دا خبره تر یوازې ځکه موږ د ژورنالیزم څلورو اساسي دندو نه یوه دنده دا ده چې خلکو ته باید تفریح برابره کړي، خو تفریح باید سالمه وي. تفریح باید څه رقم ته وي؟ سالمه وي. دا شی تفریح باید د رسنیو لخوا ونه شي چې هغه زموږ کلتور، زموږ دین، زموږ مذهب هغه پولې چې دي هغه پولې متوي، زموږ کلتور ختموي، زموږ عقیدې خرابوي، زموږ فکرونه تخریبوي. دا شی تفریح دا په ژورنالیزم کې نه شته او نه منل کېږي. نو تفریح چې وي هغه باید سالمه تفریح وي. نو ژورنالیزم ارزښت په دا کې دی چې خلکو ته باید سالمه تفریح برابره کړي. ځینې چې ژورنالیزم ارزښت په دې وجه دی چې دولت څلورمه قوه ګڼل کېږي، مخکې مو وویل. او ځینې یایي چې ژورنالیزم ارزښت په دا کې دی چې د خلکو ټولنیز پرمختګ هم دغه وسیلو په اساس منځته رسي. ټولنیز پرمختګ نه مقصد یو مثال درته راوړم. اکثره وخت رسنۍ لګیا وي چې ولور جګ ده، خلک غریب دي او بیا دوبۍ ته ځي، په داسې مختلفو شمشاد نه د محلي راډیوونو نه دا خپرونې جوړېږي او خلکو ته دا شعور ورکول کېږي. اوس دلته د ټولنې پرمختګ اوس راځي، هغه ناوړه دودونه چې دي، ناوړه کلتور، ناوړه فرهنګونه هغه ختموي، دې په واسطه ټولنه بیدورېږي. یا د یو مثال بل مثال د اوس مونږ چې د کرونا وایروس له مخې په کورونو کې ناست یو او هغه کسان چې هغه انټرنیټ ته لاسرسی لري، نو د استادانو درسونو نه به هغه چې وخوري ګاډی چې په اساس یې وخوري. په خوست کې تلویزیونونه چې دي خاصو ته ځانګړي شوي دي، ساعتونه ورکړل شوي دي، د هغې نه فزیک، کیمیا، د سکول کوم څه مضامین چې دي دغه تدریس کېږي. نو آیا دا د ټولنې پرمختګ نه شو؟ شو پرمختګ. ځکه که چېرته دا دومره وخت د میاشت یوه نیمه میاشت دغه شی تېره شي، ټولنه خو ناپویه پاتې کېږي. نو دا تلویزیونونه چې څوک لاسرسی ورته لري، دا تلویزیونونه تعقیبوي خپل ورځني درسونه چې دي هغه پر مخ بیایي. نو د ژورنالیزم بل ارزښت دا ده چې هغه ټولنې پرمختګ په لوري بیایي، خلکو ته یو فکر ورکوي، یوه روحیه ورکوي. او د ژورنالیزم بل پرمختګ دا ده، د ژورنالیزم بل ارزښت دا ده چې د هېواد اقتصاد پر مخ بیایي. د هېواد شی پر مخ بیایي؟ اقتصاد دا ډېر بحث بیا اوږدېږي، لاندې پرځن چې یوه رسنۍ جوړېږي خامخا به مالیه دولت ته ورکوي، هغې سره دولت به د جاسي پورته ځي کوم ځای کې چې رسنۍ تاسیس کېږي. نو اقتصاد ته پرمختګ دا. او که چېرته بیا بل اړخ ته وکړو
اقتصادي لکه د اوس کرونا وایروس په اساس د بانک هغه راخوستل شوی د افغانستان خلکو سره دا تشویش و چې دا خو چې لیارې بند شي موږ په کورو کې کینو نو دا خوراک به چې کوو اوړه به کوم ځای نه کوو غوړي به کوم ځای نه کوو نو د شمشاد تلویزیون نه بیا د کوم بانک رئیس چې و هغه کېنولی شولو او یو بل وزیر و دا ګوړه یې کېنول او د تشویش د ختمولو په خاطر یې دی نه پوښتنې کولې چې که لیارې بند شي آیا موږ ته به دا سمونالات خوراکي توکي ورسېږي که نه هغې پوره ډاډ ورکړو چې دا خو 2 میاشتې 3 نه چې کول بند شي موږ کولی شو چې څه وکړو خلکو ته دغه غذایي مواد ورسوو یعنی اقتصادي مسایلو ته کنټرول شو ژورنالیزم کې اقتصادي مسایل څېړل کېږي د اقتصاد د هېواد اقتصاد پر مخ بیول کېږي او بل چې دا تېر مثالو کې وایي چې د علم تعلیم پرمختګ وسیله د ارزښت په دې کې ده او بل د عامه رایې جوړښت ده عامه رایې یعنی د ټولو خلکو رایې د ټولو خلکو فکرونه دې په جوړښت نه فکر کوي فرضاً خلک ملي روحیانې خلک روزي که لنډ ډول وایي خلک په کومه روحیه په ملي روحیه په ملي احساس د خلک روزي نو ځکه ارزښت په دې کې دی ژورنالیزم او بل دا چې ژورنالیزم ارزښت په دې کې دی چې دیکتاتورانه حکومتونه چې دي هغې په وړاندې مبارزه کوي هغې په وړاندې هغه ختموي له خپې لووي نو دا د ژورنالیزم ارزښت و هر څو لږه په ژورنالیزم د اسلام له نظره موږ راچوو چې ژورنالیزم او اسلام په خپل منځو کې څه اړیکې سره لري دغې په ارزښت وغږېدلو یعنی په اسلام کې د ژورنالیست او ژورنالیست لپاره ډېر لوی ارزښت ده او ژورنالیزم ډېر لوی ارزښت لري ژورنالیست ډېر لوړ مقام لري په اسلام کې هم که چېرته په صحیح ډول ژورنالیست وي په صحیح ډول ژورنالیزم موجود وي په صحیح ډول مطبوعات موجود وي نو ژورنالیزم اسلام هم په خپلو منځو کې اړیکه سره لري کوم ځای کې دا خپله رسنۍ چې د ژورنالیزم چې دا د ټولنې سترګې بلل کېږي د ټولنې سترګو مثال لري کوم ځای کې چې دا ژورنالیزم مطبوعات نه وي هغه د ړنده خلک یې ړونده دي چې نه کسي کوم ملتونه چې وروسته پاتې دي اساسي لامل وي د ژورنالیزم نشتون وي د حقیقي ژورنالیزم نشتون به وي چې خلک وروسته پاتې دي همدغه رسنۍ دي چې د ټوله نړۍ ګلوبل ویلیج یا د یوه ورغوي په شکل ټوله کړې دو او په ثانیه کې د یوه هېواد خلک د بل هېواد د خلکو د حالاتو نه خبرېږي او کونج کې دنیا او په کونج کې کولی شو چې د موږ خپل نظر د دنیا هر کونج ته ورسوو او د نورو خلکو نظرونه د دنیا کونج ته راوړو موږ ځان په خبر کړو نو رسنۍ دا د یوې ټولنې لپاره د سترګو مثال لري نو چې دومره لوی ارزښت لري رسنۍ آیا چې رسنۍ دومره ارزښت لري آیا رسنۍ به د دې نه پوهې وي چې د اسلام په باره کې لږ معلومات خلکو ته نه ورکوي نه هېڅکله نه رسنیو خصوصا په افغانستان اسلامي هېوادونو کې یوه اساسي وظیفه دا ده چې خلک باید د خپل اسلام مذهب دین نه خبر کړي د ژورنالیستانو او ژورنالیزم مقام چې د هغه په اسلام کې ډېر لوړ دی لکه یو آیات ده آیات شریف ده بسم الله الرحمن الرحیم كنتم خير أمة أخرجت للناس تؤمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله چې تاسو بهترین دي ډېر نه چې خلک به تاسو د اصلاح لوري ته راولئ له بدو به منع کوئ او په الله تعالی به ایمان لرئ د ژورنالیزم اساسي وظیفه دا ده چې باید خلک اصلاح طرف ته راولي د بدو لیارو نه یې باید رامنع کړي د چا وظیفه ده دا د ژورنالیست وظیفه ده چې خپل رسنۍ له لارې وکړي نو خلک به د بدو لیارو نه رامنع کوي صحیح لارې ته بیایي نو څومره لوړ مقام شول او په بل ځای کې الله تعالی فرمایي ولا تکتموا الشهادة وما یکتمها فإنه عاصم قلبه والله بما تعملون علیم سورة البقره کې الله تعالی فرمایي چې تاسو شهادت ما پټوئ څوک چې شهادت خبره پټوي د هغې زړه په ګناه کې ډوب وي او الله تعالی ستاسو د اعمالو نه بېخبره نه دی نو په ژورنالیزم کې هم حق خبره باید راشي حق خبره باید ویله شي په چارې باید پرده ونه چوله شي چې هغه نه راوکور کوي ژورنالیست یې نه روښولي نه دا د ژورنالیزم د ژورنالیست دې وظیفه نه ده باید حق خبره خلکو ته ورسوي او که چېرته د حق خبره ونه کړي دا په اسلام کې هم دا موږ ژورنالیست او ژورنالیزم نوم نشو ورکولی د ژورنالیزم د اصولو او اخلاقو دغو نه بیخ په اړولی وي چې کله د ژورنالیزم اصول نه څوک په وړوي حقایق پټ کړي نو دا بیا ژورنالیست نه شو دې ته بیا موږ ژورنالیست نه شو یاده
نو الله تعالی په قرآن کریم کې هم یې چې تاسې حق خبره وکړئ، حق خبره خلکو ته ورسوئ. نو د ژورنالیست یعنې په ژورنالیزم کې بل اساسي وظیفه دا ده د ژورنالیست چې حق خبره باید وکړي. او زموږ خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي تر ټولو غوره جهاد چې ده هغه د ظالم حکمران په وړاندې د حق خبرې کول دي. یعنې کله چې موږ یو کس کسو، یو حکمران، ولی، کماندان، عسکر، معلم، د ټولنې هر قشر کې چې هغه مشهور کس وي، هغه چې موږ کسو په نراو کور لګیا ده، نو تر ټولو غوره جهاد د ژورنالیست لپاره دغه ده چې هغه حق خبره باید روغلې خلکو ته یې ورسوي چې ولي په چی لګیا ده، کماندان په چی لګیا ده، وزیر په چی لګیا ده، استاد په چی لګیا ده. یعنې تر ټولو غوره جهاد نوم یې کړی دی زموږ خوږ پیغمبر. او په کنز الاعمال کې ارڅي چې ډېر زر ده چې تاسې نه به داسې خلک مقرر شي چې تاسې روزي به دې په لوس کې وي، او چې خبرې کوي دروغ به یایي، چې کورونه کوي بد کورونه به کوي، تر هغه پورې به تاسې نه راضي نه وي چې دا بد کورونه یې ته ونستایي، دروغونې مهر ټپه ونه لګوي، او هغې سرغړونې چې کومې کړې وي او کومې سرغړونې چې کوي هغې ته ته حق ونه یایي. نو دا د ژورنالیست وظیفه نه ده. دا موږ اوس حالات کې کسو چې موږ داسې خلک مقرر شوي دي او هغه ته دروغ یې موږ مهر ټپه په لګولې، خو ژورنالیست وظیفه دا ده چې باید دا کور ونه کړي. دا د ژورنالیزم او د اسلام ټولو اصولو سره خلاف دی، باید حق خبره خلکو ته ورسوي. نو په ژورنالیزم ارزښت چې ده دا هم په اسلام کې ډېر لوړ مقام لري. ژورنالیست یعنې تر ټولو غوره جهاد نوم چې پیغمبر یې کړی ده چې حق خبره وکړئ، ظالم حکمران په وړاندې ارجګ شه، خبرې مه پټوه. نو ژورنالیزم او ژورنالیست دواړه دا په اسلام کې ډېر لوړ مقام لري. باید ژورنالیست چې دا ډېر په اسلامي، ملي او فکري روحیه باندې خلکو ته معلومات وړاندې کړي. او څو درس اضافه نکته چې موږ وایو چې د ژورنالیزم ارزښت چې شي ته ویل کېږي. ارزښت په څه معنی، څه رقمې تعریف واشو؟ ارزښت تعریف داسې ده چې ټول هغه مادي او معنوي شیان چې زموږ په ژوند او کارونو کې مهم وي او موږ باور پرې ولرو د ارزښت په نوم یادېږي. ارزښت چې ته ویل کېږي هغه مادي او معنوي شیان چې د زموږ په ژوند او کارونو کې مهم وي او موږ باور پرې لرو، دې ته ارزښت ویل کېږي. او د نن ورځې پوښتنه به دا وي تاسې چې په اوسني وخت کې ژورنالیستان د اسلام سره د اسلام اصول متوي، تاسې د یوه مسلمان ژورنالیست محصل په حیث په راتلونکي کې د دغو ژورنالیستانو او داسې رسنیو په وړاندې کوم پلان لرئ؟ یعنې سره د دې چې ژورنالیستان مسلمان دي، موږ تاسې کسو، خو بیا هم د اسلام اصول متوي. ته اوس یو مسلمان محصل ژورنالیست دی، کله چې ته دغې پنځۍ نه فارغېږې په راتلونکي کې به دغو ژورنالیستانو او دغو رسنیو په وړاندې څه پلان یې تاسو سره در سره وي؟ او دا په کمنټونو کې مو ته پرېږدئ. ومن الله توفیق. What do you think of journalism or media role played by the government, link media and independent media in the country? Are you satisfied or happy with their practices? Journalism or media roles have been described in several ways. As a brief summary, they can be categorized as follows.
The disseminator role includes the interpreter role includes the analytical objective role includes the mobilizer role includes the watchdog role includes What do you think of journalism or media role played by the government, link media and independent media in the country? Are you satisfied or happy with their practices? Journalism or media roles have been described in several ways. As a brief summary, they can be categorized as follows. The disseminator role includes the interpreter role includes the analytical objective role includes the mobilizer role includes the watchdog role includes